ښه راځو بسم الله الرحمن الرحیم. تېره ورځ موږ تاسو ابجکټ کې پر کرو باندې کار کړی و، کر مو زده کړی و، څه نه څه کار مو ورباندې کړی و، خو کر بیا هم تاسو چې هر څومره ډېر کار ورباندې وکړئ هغونه مو عادت ورسره نیسئ او هغونه مو ښه زده کېږي. نن راځو کنورټ آوټلاین ټو کرو ټو ابجکټ. کنورټ آوټلاین ټو ابجکټ. کله چې تاسو راسئ یو ابجکټ جوړ کړئ، ابجکټ ته تاسو په خپله خوښه یو رنګ ورکوئ او بیا تاسو ویلي وه چې کله موږ F12 ووهو آوټلاین پن موږ سره خلاصېږي. په آوټلاین پن کې موږ کولی شو د خپل دغه ابجکټ څه شي منظم کړو، هغه شاوخوا بارډر یا آوټلاین څپو کې ورته منظم یې کړو. څه رقم آوټلاین تاسو ورکوئ هغه تاسو کولی شئ د دې څپو کې ورته انتخاب یې کړئ. مختلف ډولو سره تاسو کولی شئ چې دغه آوټلاین ورته مشخص کړئ او ورباندې اوکې کړئ. اوس ګوره ما دغه دایرې ته داسې آوټلاین انتخاب کړی دی. اوس دلته وایي کنورټ آوټلاین ټو ابجکټ. دغه کوم آوټلاین چې ما دې ابجکټ ورکړی دې څخه یو جلا بل ابجکټ جوړ کړه، یعنې د آوټلاین څخه خپله یو نوی ابجکټ جوړ کړه. سرنوس په خلاص، یعنې آوټلاین یې تبدیل کړه په نوي ابجکټ باندې. د آوټلاین څخه یو بل نوی ابجکټ جوړ کړه. کلیک ورباندې وکړو. اوس د ده کوم آوټلاین چې درلودی د هغه څخه یو بل مکمل خلاص یو جلا بل ابجکټ جوړ کړئ. هغه دایره جلا شول. هغه ته به تاسو کولی شئ بل آوټلاین جلا ورته انتخاب کړئ. هغه کوم آوټلاین چې موږ درته ورکړی و د هغه څخه چې جلا جوړ کړئ یو بل ابجکټ جوړ کړئ. دا اوس یو بل شیپ غوندې یو بل ابجکټ غوندې دغه لري. دې ته تاسو کولی شئ جلا نور آوټلاینونه هم ورکړئ. د مثال په ډول زه غواړم چې دې ته یو بل آوټلاین ورکړم. ورته وایم چې د دې آوټلاین پراخوال د 8 واحد دی او رنګ دې سره کم وي، ژړ وي او بهاینډ فیل د فیل څخه لاندې راسي او آوټساید دې راسي او داسې سموث نرم دې راسي. ګورم هماغه ابجکټ ته موږ بل آوټلاین ورکړئ. اوس که راسم پر دې ابجکټ باندې بیا راسم دلې ورته وایم کنورټ آوټلاین ټو ابجکټ. د دې آوټلاین کوم ابجکټ د دې ابجکټ چې کوم آوټلاین ورکړی هغه څخه جلا ابجکټ جوړ کړه. اوس په دې ابجکټ چې کوم آوټلاین ما کار کړی و د هماغه آوټلاین څخه موږ ته مکمل بل ابجکټ څپو کې جوړ کړي. د آوټلاین څخه موږ ته یو نوی ابجکټ جوړ کړي. داسې ایرر کېدای شي ځینې وخت پکې شامل شي. هغه کوم آوټلاین چې ما ته کړی د هغه څخه چې جوړ کړي یو نوی ابجکټ راته جوړ کړي، یو نوی شیپ راته جوړ کړي. دې ابجکټ ته به تاسو کولی جلا بل آوټلاین ورکړئ. دا ابجکټ خو هم جلا ابجکټ دی، اوس آوټلاین نه دی. د هغه څخه وروسته پسې جاین کرو. جاین کرو تاسو په کنورټ کرو کې په پراپرټیز کې تاسو ویلي وه چې یو دوه کروونه موږ لرو، که غواړو د دواړو سره جاین کړو نو موږ څه څخه استفاده کوو؟ د جاین کرو څخه استفاده کوو. د مثال په ډول داسې دوه کروونه لرو، د هغه یو سل بل سره دغسې ایله دی، غواړم دواړه سره جاین کړم. د هغه دپاره راځم ورته وایم چې جاین کرو. دا کرو څه به وکړه؟ جاین یې کړم. اوس دلته بیا څه په دغه لري سټینګ لري، داسې په تیره شکل جاین یې، داسې په مستقیم شکل سره پلیت داسې نرم سره جاین یې، په کوم شکل ته دی سره جاین یې هغه شکل دلې ورته انتخابوئ. بیا دی هغه ټالریز هغه نرموالي یا تیروالي د هغه شدت ورته انتخابوئ چې څو ملي متره یا څونه واحده یي هغه چې ورته انتخاب کړي اپلای کړه. هغه کم دوه کرونه چې تا انتخاب کړي هغه د څپو کې سره جاین وي. په کوم شکل که تا ایکسټنډ شکل انتخاب کړی، که د فلت شکل انتخاب کړی، بیزیر شکل انتخاب کړی، هر شکل تاسو انتخاب کړی په هماغه شکل به د څپو سي جاین بسي. سر مو خلاصو. اوس موږ دلته کوم شکل انتخاب کړی؟ ګوره بیزیر شکل مو انتخاب کړی دی، مخکې مستقیم شکل سره، اوس دا بیا کوم شکل دی؟ بیزیر شکل دی. د هغه څخه راوروسته پسې دیګه څه لرو؟ اور پرنټ فیل، اور پرنټ آوټلاین او اور پرنټ بیټ ماپ لرو. د دې څخه تېرېږو راځو ابجکټ هینټینګ ته. ابجکټ هینټینګ صرف موږ ته د ابجکټ هینټ راته ښیي. یا پر مثال هینټ خو تاسو پوهېږئ چې نقل یا کومک ته ویل کېږي. صرف د ابجکټ تاسو کله انتقالوئ پر مثال یا ټرانسفر کوئ دغه سنټر پر مثال دا نټ دی، دا سنټر دی، یا پر مثال دا ژی ده، دغه هینټینګ موږ ته ښکاره شي که نه ښکاره؟ ټیک مارک ورکړي ښکاره کېږي او که ټیک مارک ورکړي ځینې نه ښکاره کېږي. ابجکټ پراپرټیز په واسطه تاسو کولی شئ چې د ابجکټ پراپرټیز ښکاره کړئ. ابجکټ پراپرټیز خو تاسو پوهېږئ. دلته راځئ، دا ابجکټ پراپرټیز دی. په ابجکټ پراپرټیز کې چې موږ لرو ګورئ تاسو آوټلاین او داسې نور څه ویلي وه. د آوټلاین په واسطه تاسو کولی شئ د ابجکټ آوټلاین تغیر کړئ. د فیل په واسطه تاسو کولی شئ د ابجکټ فیل تغیر کړئ. داسې نور تغیرات تاسو کولی شئ په ابجکټو کې په اسانۍ سره راولئ. اوس دلته چې تاسو آوټلاین تغیروئ تاسو په سټارټ منیو کې به په ټول باکس کې بل تاسو څه پیدا کوئ؟ آوټلاین ټول پیدا کوئ. که په فیل کې تغیرات راولئ تاسو به فیل ټول پیدا کوئ. اوس دلته داسې وایي په ابجکټ منیو کې وایي ډسپلی ابجکټ پراپرټیز. ابجکټ پراپرټیز کله تاسو ښکاره کړئ اتوماتیک تاسو د ابجکټ پراپرټیز دلې د یو پن په شکل څه به کړي درته ښکاره کوي. په دې کې تاسو کولی شئ آوټلاین په خپله خوښه منظم کړئ، دغه رقم فیل په خپله خوښه منظم کړئ، ټرانسپرنسي منظموئ او دغه رقم د دغه الیپس خواص منظموئ. په مثال په الیپس کې دایره په کوم شکل سره غواړئ هغه دایرې شکل ورته منظموئ، څونه پر مثال کټ ولري. اوس دغه الیپس موږ انتخاب کړی په همدې کې موږ تغیرات راولو. یا پر مثال ټرانسپرنسي په کوم شکل د ټرانسپرنسي ولري د بیټما دغه په ګریډینټ په شکل سره یا د پیټرن په شکل سره په کوم شکل د ټرانسپرنسي ولري ټرانسپرنسي ورته انتخاب یا دې نه لري. فیل سره کوم فیل ورکوئ؟ ګریډینټ فیل ورکوئ، ټو کلر پیټرن ورکوئ یا پیټرن باندې انتخابوئ یا ټو کلر پیټرن انتخابوئ. سره کوم پیټرن یا پر مثال سره کوم فیل تاسو کوئ هغه تاسو لیبل پراپرټیز کې تغیر ول. دا ټول ابجکټونه موږ ویل دي. یا غواړئ چې آوټلاین تغیر کړئ، آوټلاین ته څونه پراخوالی ورکوئ. د هغه څخه وروسته د آوټلاین رنګ سره کم وي، د آوټلاین سټایل سره کم وي،
دغه رقم د آوټلاین دغه د کنجونو تیروالي په څونه اندازه سره وي کنجونه په کم شکل سره راسي نرم راسي داسې کټ راسي او د تیره راسي آوټلاین د پیت څخه په سر کې شروع وي په پیت مابینځ کې داسې نرم دی او پیت مابینځ کې داسې تیره کنجونه ولري د آوټلاین څخه د باندې د پیت راسي د آوټلاین د پیت څخه د باندې راسي د پیت مابینځ باندې راسي او انساید د نن راسي ګورئ دا کوم ابجیکټ تاسو جوړ کړی وي دا معمولا د خپل ابجیکټ د پیل کلر سره پیت هم لري اوس دغه آوټلاین د پیت مابینځ باندې راسي د پیت څخه د باندې راسي او په پیت کې د نن راسي دا تاسو په آوټلاین پین یا آوټلاین پراپرټیز کې ویلو اوس دلته په ابجیکټ کې وایي چې دغه د ابجیکټ پراپرټیز ښکاره شي که نه ښکاره ټیک مارک ورک ښکاره کېږي او که ټیک مارک نشته کې بیا نه ښکاره کېږي اوس پراپرټیز د ابجیکټ څه وکړل پټ وکړل اوس د پراپرټیز پر ځای باندې موږ ابجیکټ منیجر ښکاره کېږي ابجیکټ منیجر کې بیا تاسو کولای شئ ابجیکټونه ووینئ چې څو ابجیکټونه تاسو لرئ موږ په دې ابجیکټ په دې ډاکومنټ کې په دې پیج 1 کې تاسو یو لایر لرئ په هغه لایر کې یو کرب لري چې هغه تور رنګ لري بل کرب لري هغه ژړ رنګ لري او بل څه لري الیپس لري چې هغه داسې شکل سره لري هر څو ابجیکټونه تاسو ولرئ هغه په همدې شکل سره تاسو سره کوم ښکاره وي اوس دلته موږ څو ابجیکټونه لرو 3 ابجیکټونه لرو که غواړئ چې دغه ابجیکټ منیجر پټ کړئ نو دغه دپاره بیا راځئ د چیز څخه استفاده کوئ د ابجیکټ منیجر څخه استفاده کوئ ټیک مارک نشته کوي ابجیکټ منیجر پټیږي او که ټیک مارک ورکړئ بیا ابجیکټ منیجر هم څه به کېږي ښکاره کېږي دغه څخه وروسته پسې موږ اپیکس راځو دا ټوله کار د ابجیکټو سره وو په ابجیکټ موږ یا ټرانسفروو یا روټیشن ورکوو یا کافي ځینې اخلو یا ډوپلیکیټ کوو یا سره ځای کوو یا ټریم کوو شیفینګ یا پر مثال کر تبدیلوو یا داسې نور تغیرات چې موږ غواړو په ابجیکټو کې راولو موږ ابجیکټ منیو ته راځو اپیکټ ته په اپیکټ کې اول موږ اجسټمنټ لرو اجسټمنټ ټوله تاسو په فوټوشاپ کې ولدي سره ټرانسفر پورې ټرانسفر کرکشن دا ټول تاسو په فوټوشاپ کې ویل دي سبا د خیر بیا موږ راګرځو پر دې باندې بیا باس کوډ ابجیکټ نو یوازې موږ دغه اجسټ نو یوازې موږ تاسو پر عکس باندې اپلای کولای شو چې باندې اپلای کولای شو پر عکس خیر سبا ته موږ اوس به دغه اجسټمنټ وایي ځکه د تکراري موضوع نه د فوټوشاپ یو ور بیا هم خبرې باندې وکړو پر عکس باندې اپلای کوم اوس چې عکس تاسو امپورټوي نو تاسو راځي فایل منیو ته په فایل منیو کې تاسو انتخابوي امپورټ انتخابوي امپورټ چې مکل انتخاب کې بده کې تاسو هر تصویر غواړي راوړي هماغه تصویر د لیست سبق کوي انتخابوي د مثال په ډول زه په دغه تصویر کې غواړم چې همدغه تصویر راوړم همدغه تصویر ساز بدلیل انتخابوي هماغه تصویر ته ځي اوس دلته په اپیکټ کې په اجست کې تاسو د عکس اجسټمنټ کوئ کانټراست انهانسمنټ دی لوکل ایکوالایزیشن دی کانټراست د رنګونو تر مابین توپیر هیوسریشن هغه ټول تاسو په چیک لري په کانټراست کې لري اوس نو کانټراست په کوم شکل تاسو غواړئ اول د واره دلته تاسو 2 پوینټونه ورته ټاکلی شي هغه ډارکیست پوینټ ورته وټاکئ چې کوم تور پوینټ دی هغه چې ورته وټاکئ دی هغه تور پوینټ ته منظم وي او بل وایټ پوینټ ورته وټاکئ چې کوم د سپین نقطه ده دی بیا کوم پوینټ ته منظم وي هغه سپین پوینټ ته منظم وي سیټ انپوټ ویلیو او سیټ آوټپوټ ویلیو دغه ډراپر چې دغه سیټ دلته دغه ډاټا ته انپوټ یې دغه رنګونه انپوټ یې او که د دوهم اول انتخاب کې دی انپوټ کوي او که د دوم انتخاب دی هغه آوټپوټ کوي په کوم چینل کې تاسو تغیر راولي ار جی بي او سیمایکي چینل موږ درلودل هلته په فوټوشاپ کې اوس دلته په ار جی بي کې به تاسو ریډ ګرین بلو یوازې په مشخص رنګ کې تغیرات راولي او که په مکمل چینل کې زه ورته وایم چې یوازې په ګرین چینل کې تغیرات راولم اوس نو دلته د کانټراست زیاتوي د ګرین رنګ ګور د ګرین رنګ زیاتېږي یا کمیږي او که ګرین رنګ څه به کوي کموي یا د ګرین رنګ هغه اندازه کموي کې زیاتوي اوس یوازې موږ په کوم چینل کې تغیرات راولو ګرین یا ورته وایم چې په بلو کې زه تغیرات راولم اوس بیا په کوم چینل کې تغیرات راځي په بلو چینل کې تغیرات راځي په بلو رنګ کې ډېر تغیرات په کوم رنګ کې راځي په بلو رنګ کې راځي کوم څنګه خو نه سبق شي کې دغه رقم نه هغه اجسټمنټ دی ګاما کرکشن دی د رنګونو صفاوالی او اتوماتیکلی دغه هیسټوګرام ډسپلی کلیپینګ چې دی دا په اتوماتیک ډول سره راسي که په 100% سره تاسو د رنګونو سره ورزنوي د هیسټوګرام هغه په کوم شکل سره تاسو دغه هیسټوګرام د رنګونو هغه ډیروالی کموالی ښکاره شي پر یو د ځای پر ځای د ښکاره شي که یا ټیک مارک ورکړئ ښکاره کېږي او ریسیټ کوئ انتخاب کو بیا هغه عادي حالت راځي او کې خو دغه ابجیکټونه بیا څه به کېږي ورباندې اپلای کېږي دلته نو دغه ټوله پراپرټیز تاسو په فوټوشاپ کې ویلې وه یا د مثال په ډول په اجسټ کې راځم ورته وایم لوکل ایکوالایزیشن په لوکل ایکوالایزیشن کې نو بیا تاسو دغه د پکسلونو پراخوالی او جګوالی انتخابوئ په پراخوالي سره څو پکسله ولري او په جګوالي سره څو پکسله ولري هغه تاسو نظر انتخابوئ رنګونه که چېرته زیاتوئ هغونه تاسو عکس کې شکل اخلي د پکسلونه پکسلونه چارتونه زیات هغونه خو زموږ عکس کې وي که پکسلونه کم وي نو بیا به هغه سره سمېږي د هغه څخه راوروسته پسې موږ په اجسټ کې بل څه لرو سمپل اینډ ټارګټ بلانس په سمپل اینډ ټارګټ بلانس کې تاسو رنګونو ته انتخابوئ په چینلو کې د مثال په ډول تور رنګونه د مینز رنګونه چې مثلا تور نه سپین یا خاکي رنګونه او وایټ رنګونه اوس نو سمپل تاسو سمپل ورته په نښه کوئ او که ټارګټ کې بیا تاسو هغه رنګونو ته په نښه کوئ تاسو غواړئ هغه تبدیل شي داسې نه تبدیلوي چې مثال سپین رنګ بیا واړ په بل رنګ باندې دی تاسو پر مثال زه راځم دلې ورته وایم سمپل رنګ زه راځم ورته وایم چې هغه همدغه رنګ وي ګور دا سمپل رنګ شو او ټارګټ رنګ به تاسو کوم وتاړو ټارګټ رنګ هم پر مثال تاسو ته وایي مثال هغه دی پر مثال دا شین ته تبدیل شي اوس ګوره سمپل موږ خړ رنګ ورته انتخاب کړی وو
خو هغه کوم خړ رنګ چې و هماغه هغه مکمل ایکولایزیشن یې شنه رنګ ته وکړي. څه شی وکړي؟ شنه رنګ ته. دغه رقم دا تور رنګ دپاره د دغه رنګ دپاره فار مثال د منځني رنګ چې نه تورې نه سپین وي او وایټ رنګ دپاره تاسو هغه ایکولایزیشن یا د رنګونو توازن څه به کولی سي؟ برابرولی سي. د هغه څخه وروسته په اجسټمنټ کې پسې موږ ټون کرب لرو چې تاسو وایټ بالانس منظمه وي، د کرب برایټنس کنټراست انټنسټي کلر بالانس د رنګونو تماما توازن. ګاما کرکشن د پکسلونو صفاوالی دی. هیو سټریشن چې یو رنګ بل رنګ باندې تبدیلوي او سلیکټیو کلر یو خاص رنګ تغیروي انتخابوي په هغه کې تغیرات راولي. په سلیکټیو کلر کې پر مثال اجسټمنټ سیان دا کم رنګونه په کم شکل سره غواړي، پوسټل ته په کم سپیکټرم کې تغیرات دي، په ریډ کې یا په یلو کې تغیرات په ګرین کې هغه کې به تاسو هغه میجنټا یلو د اندازه څه به کوئ زیاتوي او کموي په هغه رنګ کې تغیرات راولي. د هغه څخه راوروسته تاسو په افیکټ کې په اجسټ کې بل څه لرئ، ریپلیس کلر یو خاص رنګ راخلي په بل رنګ باندې تبدیلوي. اوس نو اولډ کلر مخکینی رنګ کم یو ورته وایم چې مخکینی رنګ شین و، اوس نو په کم رنګ باندې تبدیلوي، په شنه رنګ باندې تبدیلوي، په تور رنګ باندې تبدیلوي، په کم رنګ باندې تبدیلوي، هغه رنګ ورته انتخاب کړئ، هغه شین رنګ به په هغه رنګ باندې تبدیل کړئ. اوس نو هیو که چېرې غواړئ نور تیزوالي یا نور مختلف رنګونه ورکړئ هم انتخابولی سئ. سچوریشن د رنګونو هغه تغییروالی او لایټنس ډېر تیز راسي او که خام راسي لایټنس یې څه به کوئ زیاتوئ یا کې کموئ. هغه چې مو ورته انتخاب کړه باندې اوکې کوئ ستاسو د ابجکټ هماغه رنګ به تبدیل سي په بل رنګ باندې. د هغه څخه وروسته په اجسټ کې بل موږ څه لرو، ډیسچوریټ لرو. ډیسچوریټ تور او سپین بلاک اینډ وایټ ته څه به کوي تبدیلوي. او د هغه څخه راوروسته پسې په اجسټمنټ کې بل کوم خاص شی لرو، چینل میکسر ار جی بي یا سیمایکي چینل که غواړئ سره میکس کړئ سره ګډه کړئ نو چینل میکسر څخه استفاده کوئ. نو دا ټول اجسټمنټ د رنګونو لپاره څه لپاره؟ د رنګونو لپاره. او د هغه څخه وروسته پسې ټرانسفر لري تاسو چې پر هغه باندې بیا سبا د خیر بحث وکړو چې په ټرانسفر کې به موږ څه لرو. کوم څه سبق چې کېدلی ځای او ورسره موږ سره وګورو.